أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. د ربیع الاول میاشت شروع ده او په دغه میاشت کې علما کرام خطیبان حضرات د پیغمبر علیه السلام مبارک د سیرت بیان کوي او په دې نسبت د هغې د سیرت بیان کوي چې د دې میاشتې تعلق د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د پیدایش سره هم دی او د وفات سره هم دی. پدی میاش کی حضور پاک دنیا تا تشریف راوڑے دے پدی میاش کی دا دنیا نے تشریف پڑے دے او پدی میاش کی رسول اللہ مبارک دا مکہ نہ مدینے تا ہجرت کرے دے مدینے تا رسید لے دے پدا غا میاش کی او پدا غا میاش کی دا مسجد قبا او دا مسجد نبوی بنیاد میں خود دے دا دی وجہ نہ دا میاش و مبارک میاش تا و قیمتی میاش تا. نو قانون دی د خلکو چې کال پس د پلار یا د مرگ د یا د زوی یا د رور کال پوره شي نو خلکو ته رایاد شي ویره پروس کال په دیر وز زما پلار وفات شوی. او یا ډیر خلک په دې عرف کې د رواج په بنیاد د پیدایش سالگرۍ کوي یاره په دیر وز پیدا شوی وم او په دې میاشت کې پیدا شوی وم نو دی دا خوشحالی اظہار کئی اگر چی شریعت دا نقشو قائل ندی شریعت دا عمل قائل دی شریعت کلونو تا و برسو تا نگوری شریعت عمل و کردار و عقیدے تا گوری کہ یو سڑی ڈیر نقشے دا خوشحالی جوڑی کی خود رسول اللہ مبارک پشان عقیدہ نہ لری داغی پشان اخلاق نہ لری دا غی پشان اعمال نہ لری دا جن نقشہ او دا زندگی نقشہ دا حضور پاک برابر نی نو پتشو چگو پا خوشحالو اس فیدہ نے کیے گی. بنیادی سیز دا رسول اللہ مبارک روڑلی شوی دین او پاغی عمل دے خودی میاش کی سڑی تا حضور پاک رایات شی مخکنم شکر دیا دی خود دی میاش تی تعلق اللہ دا حضور پاک سرڑیر مضبوط جوڑ کرنے دے نو پا دی میاش کی زمون علماء کرام او زمون خطیبان حضرات دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سیرتون بیانے نو پا سیرت خود ما مستقل بیانون تاسو تکڑی دی خود سیرت دا بیان نچے کم مقصد دینو ادر تنن ذکر کو دا بمون طول منو چی رسول اللہ مبارک خودے تا پا طول مخلوق کے زیاد خواہ ہو جیکی شک نشتا دا بمون طول منو چی رسول اللہ مبارک اللہ پاک پا دنیا کے پٹول مخلوق کے کامل او مکمل پیدا کرنے دے دیکھ اس شک نشت حضرت حسان ابن ثابت دا حضور پاک پا مخ کے فرمائے غائبانم نا او صحابو تی نقلم کئی ترنن پوری چاپ دے خبر انکارونک واحسن من کلم ترقت عینی واجمل من کلم تلد النساء اے دا اللہ رسولہ مخامخ ورتوائی اجمل من ہونا وی احسن من ہونا وی احسن من کا ستان خشتا انسان ما پا داستر گونے دلی دلی و اجمل من کلم تلد النساء او ستان دولی شخصیت او انسان مور ندی روڑی یو خز ندی روڑی خلقت مبرئا من کل عیب کأنک قد خلقت کما تشاء وی دا ہر عیب نا پاک پیدے تاکہ اس عیب نشتا او دا پیغمبر شان زمارون امدق دے چی پیغمبر خود پاک پظاہر و باطن خکول پیدا کے ولی چی سوک دے تیراس پی انہوں کی چی تسنگ دا خود پیغمبر ہے تال استرگ روغ نشی در کول تال اغوگ روغ نشی در کول تا چی مخلوق تلار خینو تا بڑھون دے تا با گوڑے تا با شلے ستا جبا با کار نکی وگونا با دے کار نکی نا
یدی پسترگو پلاسونو پخپو پظاہری وجود مزیدار او خشتئی چې خلق اومنی کې واقعی د خدای پیغمبر دے ګور سونه خپل پیدا کړی دی، واقعی د خدای پیغمبر دے په وجود سونه مکمل او خشته پیدا کړی دی، او باطن کې خپل پیغمبر خدای په اخلاق منور پیدا کړی. نوئی خلقت مبرئا من کل عیب، د هر عیب نه خدای بری او پاک پیدا کړی، نہ ظاہری عیب شتا و نہ باطنی. کانک قد خلقت کما تشاء، دا سے پیدے لکہ چہ زان دی سنگا خوا ہو، دا بندہ زان سنگا خوا خی. ار سلی وچ دا ما پوزا دا ٹولو خلق دا پوزو نہ خشتا وے، ار سلی وچ دا ما ستر کی دا ٹولو خلق دا ستر گو نہ خشتا وے، ار سلی وچ دا ما مخ دا ٹولو مخونو نہ خشتا وے، او زما پشان حسن دا بل چانہ وے. نو دا سے پیدے لکہ زان چہ دی سنگ خوا ہو، زان چې د سنگ خوخو اقسه، یعنی ډیر خشت او ډیر مزیدار او ډیر اعلی او سترا او صفا رب العالمین پیدا کړي. نو حضور پاک په ظاهر او په باطن خشت او ښکلې، او خدای ولا ډیر لوی کمالات ورکړي دي. داسې کمالات رب ورکړي دي چې دا کمالات په چا کې نشتا. ماشوم دې چې لا کمالات خدای ورکړي دي، ماشوم حضرت حلیمی رضی اللہ تعالیٰ عنہا کرے ماشوم والے تیر کرے اوئی چی دما یو بل بچی اخپل رسول اللہ مبارک میں رضائی بچی ہو نو دی با دبا یو سینے تا میں چی پکم اور از میں دیکھ دا سینے کم طرف تا چولے ہو نو اقا سینہ با دخوڑا او کاغے کے بے پیکل اخلاص شو نو ما با دی دوے میں سینے تا والا خلوالونا نوی حضور پاک پا معشوم والی کے انصاف دارو وی اگر دوے میں سینے تا بے جڑل خو خلو بے غیتا نا چولا کہ دادا ما دا دی بل رو حق دے کم چے ساخپل بچے دادا اگر حق دے نو ما با جو بے جڑل چے پے بکل اخلاص شو خو اگر دوے میں سینے تا دخلو نا رالو لے بی بی حلیمہ وی معشوم دے چلے انصاف پکے دے لارا کوٹے دے ما کر پیس کی خو انصاف پکے اللہ چولے دے او لا دیر پوچھینے ہو دیر پوچھینے نبی علیہ السلام پا خپل دا واقع ذکر کئی قاترہ کے قحط پا مکہ کی باران نکے دے خلق لال البوتانو تے چغی اوالی اوالی ستے جوڑا نشو بیت اللہ تے چغی اوالی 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 ستے جوڑا نشو خودے تے جلاغانے اکڑ دے مشرکانو اس تے جوڑا نشو ابو طالب بے زما دا معشوم رو آردے ددے او شان شتا دے با خدے تا وسیلہ کو دے با وسیلہ کو نو پیغمبر علیہ السلام معشوم را وست و ابیض یستسق الغمام بوجهه سمال الیتاما عصمت للارامل دا ابو طالب شعر دے خشتا و خکلے ابیض منا خکلے دا سے خکل دے چی دی من اللہ تا ادرو دا دا پا وسیلہ دا اللہ نا باران اغوالو نا اللہ باران کئی دا یتیمانانو دا کنڈو مل لے دا یتیمانانو دا کنڈو مل لے رسول اللہ مبارک را وستو بیت اللہ سرے ادرو او عبد المطلب سوئی ابو طالب او دا مکی مشرکان سوئی وی دا معشوم یو شان لری دا دی معشوم صفتونا مونگ پا محسوسی گی دکی سا کمالات شتا اللہ مونگ دا دی معشوم پا دی سپین مخستانا سوال کو خدا عبارانو کے پا مکہ کے قات تے لا دی لا سونا نوخ کا تکڑی چوری ازرال و طول مکہ کے بارانو شو او حضور پاک ویزا معشوم ہو ما ورد دا معشوم واری نا خدا پویا ورکڑی وا ویزا معشوم ہم خماو خاندل او سب پورے میں خاندل وی اب تو المطلب پورے میں خاندل پل نکا پورے چے باران شروع شو نمنڈے والے ہر یو بیا خپل کور ته تختې ده دا کمالات د حضور پاک په ماشوم والے کی لارا کوټې بچې دی ماشوم دی خدای د ګنا نه ساتلې دی بیت الله جوړې ده خلکو ګټې راوړلې رسول الله مبارک عمر لا کم دی پیغمبري نه ده میلاو داسې به وې پیغمبري نه ده میلاو د پیغمبر علیه السلام یو لنګو سادرې نو عباس ویما ورته وی چې دا لنګ دې اوس پړاو په دغه د پاسه کې ده دا ګټه دل ده وګه زخمی نه کی دا سرمن دې زخمی نشي عرب خو به بربند تو پروانه ساتل هغه خو به بیت الله نن بربند طواف کا
اغي خو چې د سماتي لبتل د کور به جامع وسته اس پروا نه په بربند تو د یو بل وجود له دوه باندې بخښاله دل او خپل اندامونه بل ته خودل دا به یو فخر ګڼه نو دا لنګ دی اوس پړه او په دی وګه د کان اعلان د کېدا چې دا کان د وګه زخمینه کې خوګ نه کی لګي کم کاله حضور پاک فرمای وی ما چې سنگ لنګ اوس پړه دا چې دا لنګ به بره کېدم وی فورن زمکې ته پریوتم سترگی کولاو شو واز کړي ازاری ازاری مال لنگ راکے حضور پاک بربن چون لیدا مکہ کی اوزل وادو او وادلا زما ما مرګری مونګل چیلے سرولے وادلا دنیا خلق روان دی چې پدی کې تماشا ده په خوا زمون پدی وطن کې اوسم بای ظالمان کای دمه به راوستلی جلاغان به راوستله به ګډول ډول سرناو زما ټول مرګری او وی چې دوه تماشې له تم را سره لاړ شه وی دا دوه واقعي پیښې دي دوه یو واقعي وی داسې پیښه شو چې په مخه کلم چې دا چې زو زما شومه مې ډېره خدا وی لاړ لا تماشا نه وشورو خلکو زینونی ولوګیر چا پیره کې ناستل وی زم کې ناستم وی مال خدای خوب را وسوده شو تماشا را لا شورو شو دمو غړې دل ډکلې باجې اواله او بس مال خوب را غیر زود دو شیخ لاس شو دمی لالی خلق لالل وی اغا مرگری زولا قلم چی زچی زو کنا پاسا وی چی راوی سو میں چیشی با کل شروع کی گی وی شیخ ختم هم شوتے وی چی کل با شروع کی وی دلہ معشوم هم چی خدای ردی نسات لی او یو زل مگل چی لے سرو لی مرگرو وی دے پلان کی دے که تماشا دا غیر لزو وی میں چی نظم وی مرګرو په زور راخکم وی مې چې بالکل نظم دا ګنا ده ناروا ده حالانکه لاره کوټه دي خیر مرګری یو بل سره خوش طبیعتی کوي گپ شپ لګی وی مرګرو د لاس خپونهونی ولم چې په زور دی وړو او چتاو دی وړو دی په زور دی وړو خو موږ سره بزې وی خدای ز دومره درون کړم لکه د غار عمره اگر ټول را ګون شو د لاس خپونه مې چتې ولا کولې مې زینه نشي وی د پوي شم چې د ما وزن دی وخت د وحد د غار عمره دی اغه وی چې دا خدای غر نه زیات درون دي دا خو موږ دینه شو لره دا سه خپل پیغمبر دا سه عظیم شخصیت او د باطن نه پاک سمره دي نه پجن کې چې دا دروغ ویل دي دا ماشوم دي نه پجن کې چې ته چا سره دوکا کړی دا نه په زندګی کې چې ته مسلمان تا مسلمان خو هغه وخت کې ونه رستو لیکن نه ماشوم والی په وخت کې په زندګی کې چې ته چاته ضرر او تکلیف نه دی رسول دا کوندو خدمت د یتیمانان او ماوا او ملجا او خدمتگار او خلق ته خوشاله او د مکه او لا ماشوم د چې خدای ولا غټ عزت ورکړي دی غټ عزت غټ عزت څومره غټ عزت د شام په سفر کې د حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها مالی یوړو د تجارت ته پاره دا هغه غلام او به حضرت خدیجه ته قصه کوله وی دا لک له خدای لوی شان ورکړي دی صاحب وی اسنګا وی دومره لوی شان دی چې کم ځای به یو ځای کې موږ سم لاستو کې ناستو نو په موږ د نور سو د نور سوری او د اونې سوری را باندې چې نور واولید نو په موږ نور نور شو چې په موږ نور شو وی اون په خپل را تاو شو د پیغمبر علی السلام طرف تو داسې پټیټه شو لکه د چترې په شان تو سوری په کو او په یو بل موقع کې رسول الله مبارک او خان اومدقه سفر کې او خان بوتلی چراغ نو خلق سوری نیولیو دا اونو سوری تا خلق ناس تو دونه زینو چه پکی پیغمبر علیہ السلام سوری تا کی وی پنور یو زی که ناس تا چی سنگ که ناس تا وی اون را تاو شو دا پیغمبر علیہ السلام طرف تا سوری پیو کا او بی بی خدیجی تا دا خپل غلام وی را شکنا دا دی الک شان در تا خیم دا دی الک شان لگوی نا نو دا کوٹی تاو خاتا نو نبی علیہ السلام ته قتل یو ګوره دے سر نور تو دے گرمی ته سو پکی ٹنگی دی نشی او پاغه د پاس اوریا دے سور کڑے دے او چری سنگ دی نوریا ور پاس تاوی گی دوریا دے سور ور پاس روان معشوم دے چې خدای پاکه پخپل نگرانے کی تربیت کئ معشوم دے پ معشوم والی کی خدای کمالات ور کڑے دی او چ بیا نبوت او پیغمبری ملو شو خو کلامات او کمالات او سے انتہا نشتا دا حضور پاک او دا پیغمبر علیہ السلام دا سیرت او دا تاریخ نا مسلمان لا پکار دی چې ځان خبر کی دا دا مسلمان زندگی دا چې دی به دا پیغمبر مبارک نه ځان خبرې جم دې قوم هغه دې هغه خپل مشران او د خپل ملو تاریخ یې رنه کی
او چې چا د خپل مشر تاریخ یې کا دا جمدې قوم نری دا مړ قوم. نو بیا د حضور پاک غوندې مشر چې مونږ ته عقیده او مونږ ته عمل مونږ ته اخلاق او مونږ ته د خدای لار او جنت خوله دی او دا هغه د برکت نه خدای مونږ ته ایمان را نصیب کړی دی او دا هغه د برکت نه به خدای مونږ جنت ته رسی. نو داسې مشر به څوک څنګه یې؟ لیکن ډیر خلک دی چې هغوی ته پته نشته، هغوی ته د حضور پاک پته نشته. تاریخ تپوس ته وکړه کله نبی علیہ السلام پیدا شوه؟ ګوره ستا د ملک او د دنیا خلک په دولسم د ربیع الاول خوشحالي کوي او څه ولې پہ خوشحالی کوي؟ وی دا د پیغمبر علیہ السلام د پیدایش تاریخ دی، حالانکه څومره محققین علما وی دا ټوله غلطه ده. په دولسم تاریخ نه دی پیدا شوی، یا پاتم تاریخ پیدا شوی دی او یا په نهم د ربیع الاول پیدا شوی. څومره مفسرینو محدثینو او تاریخ دانانو چې تحقیق کړی دی نو دا خبره بنیاد ته رسېدلې ده چې یا آٹھ ربیع الاول یا نو نهم یا اتم. خلک دولسم له زور ورکوي. دولسم متعلق د وفات ذکر شته چې په دولسم د ربیع الاول د رسول الله مبارک وفات شوی. یو ځل د لاهور د جرنالیزم پرچه واغې کې یو سوال راغلی. سوال پکې دا چې په پیغمبر علیه السلام نوټ ولیکې، دا هغه مختصر تاریخ ولیکې. داسې جوابونه د کالج سټوډنټانو ورکړي ولکانو چې هغه د شرم و د شرم هغه اخبار ته راووتل ناشنا جوابونو. نو یو لیک لیکلی چې کشمیر کې پیدا شوی دی، بل لیک لیکلی چې په مکه کې په یو مالدار کورنۍ کې پیدا شوی دی. مالدار کورنۍ کې په مکه کې پیدا شوی دی او د میټرک پورې تعلیم یې په مکه کې کړی دی، میټرک لسمه پورې، او بیا د اعلی تعلیم د پاره آکسفورډ یونیورسټی ته تللی دی. داستا خبر زمون حضرت شیخ شهید مولانا سنجان صاحب رحمت اللہ علیہ فرمائل وی پا مدینہ منورہ کے ناستم او دا دی ابتاباد ازاری یا وکیل و باریٹلا وکیل ارا سر ناستم وی مانا وکیل سے ابتا پوسو کو بچی دا کم دے مای دا خود چار سا دیم دل تا سکے ماوی دل تا پا دی جامعہ اسلامیہ کے سبق ویم دا کم سبق دا دین سبق وی ما تاوی خلق سپو میتا و خطل و تزال یادے وی ماو تا چه کاکا جی سپومه می تا تا پریخ دور خیجا تب هم سخو که کنا زو خود دین کار کوم دین که مصروف هم سپومه خطو تا نیم مزگار. نو تب هم سکه بچی با دیم سکه می تا تا پریخ دور خیجا او زبا دخپل پیغمبر زاره یادو دا حضور پاک نقشیز دا کول دینز دا کول دی خلکو تا بس کاری دا خلک پا دی سوچ که دی چگه دا مولیانا سی پزول لگیا دی دا دین دا طالبان پا زول لگیا دی. قسم پا خدای چه قبر که برا تپتو لگی چه پا زول سوک لگیا دی او دا قیامت پا میدان که برا تپتو لگی دا ماشوم دا رکوٹ بچه که دا پچه ترخت تا چولی دا استادا کورون نوزی پیرا گوندی او صرف بوهایی و میزان صرف یادی زما دا خدای پا ذات قسم خدای تا دون خوخ دی چه رسول الله مبارک فرمایی فرشتی و تا پزمک وزر اڑاقی اچھای و تا دا پتا با دا قیامت پا روز لگی و قبر کی بلگی چه سوک پا زول کار کئے، سوک غلط کار کے روان دے، سوک پا صحیح کار کے روان دے. منگ لدے خلق دے خلقو منگ پورے خان دی یار دا مولیان سیبان دی وقت زائق کہ چه دا سکولے وے لے وے یونسٹی وے لے وے نو بلا تنخاگانے بے غشتے وقت زائق او زما پا خدای قسم جماعت کے ناستے کہ دا کم خلق دنیا پس سار نماز خوتن پورے پا منڈا دے او دین تے توجہ نشتا قسم پا خدای منگ لدے خلقو پورے خاندارا دی. مونگوی پزول نیک بخت وقت تیر کر سار نما خواه منده و منده و منده او ٹاک چه بدر رد بیلانو شی پلان که مل شو دا چه صدی گتری دا بن وسو تا کل وسو تا پایتی شی دبتی اندق قصید ولا سروان مونگ لدی پوری خاندار ہے دی ما تا وی چه خلق سپو میتا و خطل تا زالا یاده می کاکا جی سپو می تا تا پریخ دور خیجا او زبا دا حضور پاک زالا یادو وی چه لکه سات تیر شو دغه وکیل صاحب ما ته وایي وی ما ته برخوردار یو تپوس ته نه کوم چې دا نبی علیه السلام د اکبر باچا زمانه کې تیر شوی دی. الله اکبر اکبر باچا خدا اوس په مغلیه خاندان خو اوس تیر شوی دی. تا ته دا پته نه لګي د خپل پیغمبر متعلق ته د خپل رسول د تاریخ نه دونه نه خبر کمبخته هغه پیغمبر چې ته بانګ کې وایې اشهد ان محمد رسول الله اگر پیغمبر چه کلمه دی بغیر دا غد نوم نیم گلی دا
ایمان دے بغیر دا غد نم ننیم گڑے دے چی اشہد ان لا الہ الا اللہ او وسر دے اشہد ان محمدا عبدہ و رسولہ نی ویلی نو ایمان دے منر دے چی دا غد نم دے نی اغشت پا کلیمہ کی مسلمان دے منشے تا تا دا پیغمبر تاریخ ندے معلوم تا نی خبر دا مارونو بنیاد دا خبر دا چی دا رسول اللہ مبارک دا تاریخ نا دا سیرت نا زان خبر کے او زان پوے کے خو مقصد د سیرت سدے د پیغمبر مبارک د سیرت مقصد سدے د رسول اللہ مبارک تابعداری ولکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ اللہ و رسول اللہ مبارک میں تالی او خشت نمونہ در کرے خشت نمونہ بڑے سینس مضمونوں نہ چکل پدے کالج کے پے یونیورسٹی کے سکول کے استاد خی کنا نو بیا ورتا عملی طور باندھے اگر شیخ ہے اگر تیوری اچھے کم شی و تا او خی کی آکسیجن دس نہ جوڑے گی آکسیجن بسنگ کاربن ڈائی آکسائڈ گیس تا کنورٹ کی گی سنگ بدلے گی اور دے کاربن ڈائی آکسائڈ گیس نہ آکسیجن سنگ جوڑے گی دا و تلاول پکاپے کی کتاب کے اوکھے نو بے اگر دا سینس حال تبودی ویراشے چھے عملی طور دتا اوکھے دا اکسیجن دے داتے فلان کے گیس جوڑ شو دا اگا گیس دے داتے جوڑ شو انا خشے و تبیا عملی تور خی نو دا الگ ذہن کی پریوزی نو منگ تا خدے پا قرآن حکیم کے دن خولے دے دن راتا پا قرآن حکیم کے خولے دے پری خیر نہ دے عملی نقشہ اگے دا پیغمبر مبارک شکل کی منگ تا خودا لے دا کہتا عملی تور قرآن لیدل غوارے عملی طور عائشہ صدیقہ فرمائی کان خلقہ القرآن وی دا پیغمبر خوی راتا و خواہ چاواتا وی خوی ہے قرآن دے بس دا قرآن عملی نمونا دا دوار جہان مبارک سردار دے ولکم فی رسول اللہ اسوتن حسنتن یو سالے کی دکاندار للار شے وطوی دا سے جامعہ لے جوڑے کا مول اسپینہ ٹکڑے یو سا دا سے بجوڑے نمونا و تمو خولا رشتیہ ہوا یا اگر نمونا جوڑا کلا جامعہ جوڑ اکلے خو زما چھے و تک کما طریقہ خولے و پاغا طریقہ جوڑے نکلے ما چھے کما طریقہ خو دلے و پاغا طریقہ جامعہ جوڑے نکلے اگر چھے خو خواری ہے پہ اکلا پدے لستون ویرالا دلتا بوٹی اکلل پدے لمن ویرالا بوٹی اکلل پدے گریوان ویرالا بوٹی اکلل پا پینسو ویرالا بوٹی اکلل ریخم پہ اولا گول دیر خواری پہ اکللا رشتیا ہوا یا پیسے اولا گول خواری اکلا زبدا کمیسا غستو لخواخ کم ای دا خدای ظالما دا دی سکری دی ما خو تا تا چیست نمونه خوالی واقع سی بده جو ما خو پی سیب خار چاو کلا ما خو پا گریوان دل نقشو نگار کلی دی ما خو پا لمن در تا نقشو نگار کلی دی ما خو پا لستونو در تا در ایخمو بوٹی جوڑ کلی دی چی مورانا سیب تا پا دی کمیس کی خشتخ کل اخکاری دا بیم کاکا جی دا کمیسم ستا دا کور تا یو ساو زنانا تا یوا چاو دا کور تا یو ساو بی بی تا دیوا چاو ما صدر کلیو صدی جوڑ کل نو چی کم نمونا ما خودا لی دا درزی تاو اغسی کمیس جوڑنے کی زبی خواخ کم چرم نا او چی تا چایو سالی پی خور تا دیو ٹکلا والا ورکی چی مال دا نمونا ٹکلا رو دا پی خور نا او اغدال اغا نمونا رو دی رنگ بدلی یا بناوٹ بدلی یا تاو تا پاکستانی خولی غدال جاپانی سوچے رو دا رشتیا وایا قبول بے کی نا دق کریں گے کم شکل کم عقیدہ کم عمل کم اخلاق کہ دا رسول اللہ دا نمونے و دا نقشی پشانی دا قیامت پر رس بخدے غن قبلی کم عقیدہ بقبلی شاہ بسے کہ کم دا رسول اللہ دا عقیدی پشان عقیدی کم عمل بقبلی کہ کم دا حضور پاک دا عمل پشان عملی او کم نقشہ و کم کردار بقبلی کہ کم دا دوار و جہان و دا مبارک سردار کردار او نقشہ پکی بھی دوے ممن قبلی تنقبل ہے خدای بسین قبول ہے خدای نمونہ دا ترہ لے گلے دا دا عمل دا صحابہ کلے دے دے اگر سی زنہ چی پاغی انسان مکلف دے چی خام خواب کے اگر خوی کلی کلی دی نا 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 یہ دا پیغمبر دا زلکم ارمانو پاغیم دوی فوراً عمل کلے دے عادی سی زنہ دا پیغمبر عادتی سی زنہ دا عادت تا سی زنہ حضرت عبداللہ ابن عمر بخاری شریف کی حدیث را دی دا مکی نا مدینی تا چی با پکم علا راتا او واپس پر آتا نو اغز بے دمک کولا چی کم دے با حضور پاک دمک کڑے وا یو دلی قافلہ ادرولا طول قافلہ تے ادرے گئے قافلہ ادرے دا او دید اوخ نکوشی وسا منزلال او ال تلال کے ناس تا واپس را گئی پا اوخ سور شو
چا وته عبداللہ ابن عمر مونږ وې کتاو دس ماته مونږ وې کته مونږ کې مونږ وې کته ستړي دلته سملې نو ته خلاړې او هغه ځای کې ناستې واپس را خپل اوخته وخېږې دا دې سکول وې قسم په خدای د قسمې حضور پاک الی چې دغلته کېناسته د مشنو واپس اوخته وخت نو ما د پیغمبر مبارک نقشه جوړوله د حضور پاک نقشه مې جوړوله او بیت اللہ تا نبی علیہ السلام وردن نشو دورا کاتا نفلی پکیو کل نو عبداللہ ابن عمر فوراً ورغی نو خادم تا وی بلال تا وی بلالا پیغمبر علیہ السلام کم زی منزو کو سورا کاتے کلی دی وی دا دی مخامخ دوستنو پا میانس کے قبلی طرف تا چی بیت اللہ دروازی تا ننو دی دقل تے دورا کاتا نفل کلی دی نو عبداللہ ابن عمر لال دا رسول اللہ مبارک پا غزے و درے دا دورا کاتا نفلی وکل بلدے کم پا بیت اللہ کی دن نکولیش یو ذل حضور پاک او فرمائل یو دروازہ با پاگی با خزرات لی جمعات تا با دروازہ با خزرات لی او سم دا اگا دروازی نو باب النساء دی و مسجد نبوی کے نو اگر چی اگا دا سی دروازی نوی دا اس چی کمی جوڑی دی خو یو لارا وا جمعات تا خزر با پیرات لی نو حضور پاک یو ذل اسی ارمانو کا یروی دا ظلم دا خواہش تی چی پدی لار سڑی نزی رازی نو خبائی دکه دا د خزو لار دا چې په دې لار سړی نه زی راځي نو خبي یو ارمان یې وکړه حکم یې نه وکړ چې په دې بنه ځای دې نو ویل چې په دې کوم سړی لال ګناهګار دی دې نو ویل چې په دې کوم سړی لال نا مجرم دی نه اسې ارمان وکړ کې سودا رااله یره که په دې باندې سړی نه زی نو خبي با سړوا غلار پرېښو او عبدالله ابن عمر تر مرګ پورې په غلار قدم کې نه خو بس زما د خپل پیغمبر وینا ده صحابو کی بیا دوی مخبر بناوا فوراً چی پیغمبر با کم کار کاؤ اگر سے بے کار کاؤ چی در رسول اللہ مبارک بدا زر سخوا خوا ابیدان لخوا خون ولکم فی رسول اللہ اسوت حسنت حضرت انس رضی اللہ عنہ وی پر اڑے ناستو او پر ترکارے کی پر پلیٹ پلیٹ کی کدو پروتو ویدہ حضور پاک کدو خوا خو تنگرے بے رواغ اشتا خوڑا بے وی زه خو په پېښوم چې کدوې خوښ دي وی ما به ټنګرې راغښتې او د نبی سره مخې ته مې کې خو دي د کدو ټنګرې به مې راوچتولا او د حضور پاک مخې ته به مې ټنګرې کې خو دلا وی پېښوم چې کدوې خوښ دي حضرت انس وی لا ازال احبه قسم په خدای چې د حضور پاک د کدو سره مې کوم مینه ولیدلا تر مرګ پورې مې د کدو سره محبت او مینه پیدا شو د کدو حضور پاک خوښ دي حالانکه دا طبيعي سيزونه دي یو شی طبیعتاً یو انسان خوخی دا بل نی خوخ او دا رسول اللہ مبارک شا شری خبر نده چه کدو خوره یا کدو سر مینه کوه ده ندی بیری خو کدوی خوخو دا کدو بوٹه خوخو نو بس دیوی زمان خوخ دی یو ظلم بیان کو یو واده پا بروگرام کی مالکا عوامو تا میوی میں تاسو کالوا خوره سواب ام نکی گی و کمونگا مولیان خروز امونگ سواب کی گی یو بابا جی وی استاد جی زان تری بیا ترخزو والا و یو آلوا دا تی خوریستا سواب کی گی او چیزی خورم زمان سواب نکی گی یو آلوا دا نو دا پرخ پکی دا کم دینا رو گوتا می در تا دلیل بیت گا می تا چی دا آلوا خوریستا سنیتی ستانیت دی چی سویٹ ڈش تی خلبا می خواگشی دا سی دا وی آو او می یه پدی نیت خوری چی خواگ دا لڑے نا پس حضم پیدا کئی نو دا ما لڑے با عظم کی نو یه دا عظمی دا پارا خوری یہ دا خلی دا خون دا پارا خورے از چی خورم زما سنیتی زی پدی نیت خورم چی حدیث کے راجی یو صحابی وی کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یحب الحلوہ والعسل چی دا حضور پاک الوام خوخوا و شاتم خوخوا نو زی پدی نیت خورم چی دا پیغمبر مبارک خوخوا نو زی زکا خورم او تی پا دی نیت خوری چی سویٹ ڈش تی خلا با خواگا کی عظیمہ برا ولی زی پا دی نیت خورم چی نا دا حضور پاک خوا خوانو زکی خورم نو زک استا سواب نکی گی و زمان زک سواب نکی الوا چی خوری بشیر جانا نیت پا کسکے نیت بدا کے جدا دا پیغمبر علیہ السلام خوا خوان دا سی دکن نو غنڈ کاسا بخلاسے نیت دې دا وکړه چې دا زما د خپل پیغمبر مبارک وخوا خلاصه چو خبره شاد خوره دا نیت دې وکړه چې قرآن وی فیه شفاء شفاء للناس یخرج من بطونها شراب مختلف الانوانه فیه شفاء للناس قرآن وی پدې کې شفاء ده نو د قرآن د شفاء په نیت چې قرآن شفاء ز استعمالوم نو ثواب دې مشو الله به دې شفاء مو کړی
په دې نیت یې خورې دا شاته چې د رسول الله مبارک خو خو ځکه یې خورم نو ثواب دی وشو. اکه په دې نیت یې خورې چې خوی خوړل مې تریخ دی مرچکې مې خوړلی دی یو قاشوغه شات به پسې وسټو چې د مرچکې هغه خوان لرې شي، یا یاره وجود میں لگ کمزور دے شاد بہ خرم طاقت مند چی وجود کی طاقت میں پیدا شی، نو بس یو ڈش تیو کھوڑا یو خوراک تیو سٹ ثواب دیو نش. صحابی کور جوڑ کڑے ہو اور روشندہ نے پریخے ہو رسول اللہ مبارک تپوس ہو کدا دے سلا پریخے دے ویدا میں سیب دا رانو دا ہوا دا پارا پریخے دے. اوہو کنیت تدا کڑے ہو چی دا بانگ آواز بپا کیا ورم رانا خواست مرادی ہوا خو اسم لگی وہ کدا نیت تے وکچ بانگ آواز بپا کے ورم نوم دی سوڑی نبا ثواب در تمیلا وید. نیت کوا نقشہ جوڑا کد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. مولانا قاسم نانو تبی رحمت اللہ علیہ پس انگریزانو ورنٹو وستر وی دی گرفتار کے پولیس ور پس گر دے دل چی نانو توی سے مولانا قاسم رحمت اللہ علیہ گرفتار ہو اغوی علکہ پسونا تو با ملو کو اسم تختم زان رو پوش کوم زان پٹو مخرور کے گم نو پسونت با عمل ہوکم چاہو تو سنگ پسونت عمل کے وی او غر کے غارو گو رے غار ولو قتلان کی غر کے غار شتا ال تا پٹ لالو دریش پے پکے تیرے کڑے رو ہوا تو وی مخرور تیا میں مشوا پولیس نم بچم او دا رسول اللہ مبارک دا غار سور دا درور وزو ارمان میں پورک ثواب میں مشو دا دا پیغمبر نقشہ. نن سبا ٹول خلق وی پریشان ہے سمو دمخ کے نو یو دوست لے نیک سڑے دے دے دا ڈوڑے پا بانا بوتلم ما سر بر اٹھے خورے خیر سکال نے زیاد ہوشو بلکہ دو کالے ہوشو غریب غالبا نو زی بیا کور تا دن نکلما او دیر آگے او کور والے دا پردے نا پورے غالو ما تے مولانا سے ڈوڑے در تا سے بانا کلاو خو دیل امرا وستے چی زو دا کور والے دیر زیاد پا پریشانے کی دام تن خالی زم تن خالو د کورونو کرایان امراضی دلم دل امراضی مال امراضی خو پرې دقی برکت نشته دل از پمیاش کې ځان ل مستقل د دې خزه جامع زما دي زول راوړم د دې لوپټه په زار زراوړم دا چې ځان ل کم شاپینګو کی او ځان ل سوالی دغه پیسې زور کوم د دې د دارو درملو پیسې پما دي د دې خزه د غم خاده ټوله خرچه پما ده دا که موټر کی زی او تیل واچی ڈرائیور سرا نو زه پیسې ورکوم د دې خپل خرچه بالکل نشتا اس خرچه نشتا او بیا هم چې زه تنخواه والم یا کرایه والم نو 1500 روپۍ دې له جیبه ورکوم چې دا ځان سره ساته عمرې لیم زه بوزم حج لیم زه بوزم خرچه پوټی نشتا دا که د خپل ورونو سره خویندو سره غم خادی کوي هغه خرچه هم زه کوم 1500 روپۍ بیا هم زه دې له ورکوم په هغې کې هم دا خپي کور والے پردے نہ پورے غلط میں دا ٹھیک ہوئی ہوئی جی ہو بالکل ودا دیر ذرا زما کمی دے گئے خاندان ودا پھر اللہ زیادہ کا نہ میں تپے سکے وہ جی لگی میں کیا نہ میں جستا کہ میں لگی خواہ دا در کئی ستا چی سے لگی اگر وی زور کو وی سیب دا دیر ذرا را کی چی زما سمر خرچہ کی گی امدن علم او چی میاش تیرے نو زپا کے بیام ما سر دو روپے نہیں دو نہ پیسی نہیں کہ معشومان سکول تدی کہ اگیلا ورکو کھڑے رے کرایا نے کھڑے را راضی خو بس پبل تربزی تمرا واسطے س دوا س وظیپا چی برکت پیدا شی بچی ٹول نا فرمانا لونا نا فرمانا زامن نا فرمانا بے ضائع خرچے زامن کئی لونا بے ضائع خرچے کئی تم دل را واسطے چی س دم درود وظیپا چی دے پیسوں کی برکت پیدا شی دامو چی پیسہ دے رے پیسہ دے رہا دا ما چې دا غي اندازې ته وکتل نو چې کومه کمره کې زه کېنولی وم هغې کمره کې م ټول تصویرونه ومې ښا زما په خبر عمل کوی وې ومې لاول خو دا تصویرونه راکوس کې په کې د چیلي او د ګډ سرم لګولی و میدام راغورده بار هلته مات کا بله کوټه کې شته زه د کوټې م چک کوم بوتان یې م پکې ښودی مې دا خو سر نه ګناه ده لرې کا او د پیغمبر په سنت و عمل وکې خپل زندگی کې د خپل خزې په زندگی کې او د بچو په زندگی کې د پیغمبر نقشې جوړې کې که ستاسو په رزق او مال کې برکت پیدا نه شو راشي دما په مخ لاړې ته په دې کوټه کې تصویرونه لګولې د رحمت فرشتې نه راځي په دا بل کې دې بوتان لګولې د رحمت فرشتې نه راځي په کومو پوړو چې تبر چت تخې چې په دې په پوړو کې بوتان او تصویرونه وې ځان کړې رحمت فرشتې نه راځي برکت برکت نه راشي
تم لگیا په خواہشاتو پسې منډه ترلې وې بچی دې لګیا دي ام لګیا دي او چې پیسې لس راځي نو سل لګې برکت برکم دې نشي سنت مطابق زندگی جوړه دا نری لباس هم ختم کا وته من نصیحت وکړو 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 سمو دا پس هغه سړی را سره یوځای کې یو خادی کې مېلو شو مې مزر سنگه دوی مولوی صاحب خدای را سره خو کا جنجال نه اخلاص کړ مې ولې بس بچی مې ځان سره مانځله پخپل مانځله خځې مې لوپټه نه پسر ولوس بورقه پسرې خځې مې لوپټه نه پسر ولوس بورقه پسرې او پیسې ټولې بچت بچت دي پر ډوړې خودوم نه لګي د بجلی په بیل خودوم نه لګي ټولې بچت بچت څومره پیسې چې نن زما ستانه روانه ده په خواهشاتو روانه ده درې جوړې شته لس نور علم لس شته لس نور علم ټول خواهشات سړی د ښځې خواهش پوره کوي ښځه د سړي خواهش پوره کوي شریعت رستو دی په مالګه په کټوې کې چې مالګه کمه وي نو ښځې سره څه کوي غوسه ورته کوي که نه کوي ډب ورکوي که نه ورکوي او که خزه خاوند ته وای چې مال دا شیر وړ اوروي نه لو نو خزه ته خفغان کوي که نه کوي لیکن که په دې کور کې د خزه سنت خلاف ورزي وکړه نو خاوند ته چې ته خفغان کړی دی نه او که کم سړی په وخت منزله پانسې ده نو خزه ته خفغان کړی چې ته منزله نه دی نه نو د پیغمبر په سنت هم پروا نشته نو ژوند به کم دی د برکت شي نقشې د سنتو جوړې کې خدای ته وګوره مال کې برکت به پیدا شي بچو کې د پیغمبر د سنت و نقشې جوړ کې قسم په خدای بچی به فرمان برداري په خزو کې د پیغمبر د سنت و نقشې جوړ کې مال به د بچت پروتي موږ د انګریزانو نقشو پسې په منډو تړلو یو په ټی وی کې او په فلمونو کې چې کمې لباس موږ له په مخ سترګو راځي هغه اچو بچی ټوله ورځ په نافرمانو پسې په منډه دي په بیدینو پسې په منډه دي د شریعت خلاف مال ګټم هم د شریعت خلاف لګوم هم د شریعت خلاف د پیغمبر د سنتو ناړو خبر نه ما چې د پیغمبر علیه السلام د جامع کم نقشوا داغه د پیزار کم نقشوا داغه د بچو متعلق کم نقشوا داغه د بیبیانو متعلق په فکر او کمو کم نقشوا والله کر دین نن مسلمان خبر دی پته نشتا ځکه خو پریشانی جوړه ده ځکه خو سړی خپه دی ښځه خپه ده ماحول ګنده دی د زړه سکون نشته اطمینان نشته او تر کمې پورې بدل به ټک اعلانو کې پلان کې وفات شو پلان کې وخت جنازه ده هر څه دنه لته پاتې شو سنتو تابعداري وکړي د پیغمبر د خولې مبارک نه خبر اے حضرت حذیفه ابن الیمان فارس ته لاړ چې فارس ته لاړ حذیفه ابن الیمان هغه صحابي دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم رازدار دی د پیغمبر علیه السلام بلا رازونه دی ورسره بلا رازونه دی ورسره نو سیبا الته ته لوړې خوړن وړې ته پزمکه پرې وته نو پیغمبر علیه السلام فرمایي په ترمذی شریف کتاب الاطعمه کې حدیث دی چې نو وړې ده نه پزمکه پریوزی نو روچته کنه چې کما ایسا خور سره لګېدلې دا غته و غردو باقی اخرى نو د فورا نه نو وړې روچته کړه او چیر او چتکلا نو چکما ایسا خور سره جنگی دلی واغیت او غردو لباقی خلیتا واچولا نو مرگرو ورطوی چی دا دی سوکلو پا شرمونو دیو شرمونو دلتا خدا رواد دی چی نولای پزمک پریو دی نو خلق پخپا دیکاور کی یا پلاسی بل طرف تا غردی نو تان ولی رو چتکلا دو مرا ایرستیو که دو دوڑای لگا دا ترکاری خو بلا شیده دوڑای خودیر شیده دا خو مگن پاتی کی گی نو تا ډوډۍ او چتکلن والے او دونه حیرسناک دی خلکو په سترګو کې یو بل ته وکتل او در پورې وخندل مونږ دی شرمولو حضرت حذیفه ته سوي وی اترکو سنت رسول الله صلی الله علیه وسلم لها اولاء الحمقا د دې قمقلو د پاره د خپل پیغمبر سنت پرېدم د دې قمقلو د پاره د خپل پیغمبر سنت پرې دم شل دل دې ما پسې وخان دي او چې زما عمل د رسول الله مبارک په سنت راشي علامه شمس الحق افغانی رحمت الله علیه وی د مولانا حسین احمد مدنی رحمت الله علیه مل مشو مولانا حسین احمد مدنی سوکو د زمانه لو شیخ الحدیث لوی بزرگ د دارالعلوم دیوبند لوی محدث او د دې وطن د اکثر علما او د حدیث استاد د مولانا عبدالحق صاحب رحمت الله علیه زمونږ شیخ او زمونږ استاد او دغه استاد وی داغه مېلم شوم او ډېر لوی بزرګ وو چې ولی الله د زمانه وو چې داغه مېلم شوم
نو چې دروټه وخراغ مولانا حسین احمد مدنی رحمت الله علیه کوزه لوټه راواغشت او ماته وباچولې. او هو خولی را نو بیده حضرت زدان دا پخپل لاسو نیندم وینا زبا دا توبا چم تبا لاسین دی. ماوی حضرت اس سے مہمان کو تکلیف ہو رہی ہے زمیل میم او پدی مال تکلیف ملاوی گی جتما توبا چے ارا تسوئی وی ہمیں مہمان سی کیا ہمیں تو سنت پر عمل کرنا ہے ہمیں مہمان سی کیا ہمیں تو سنت پر عمل کرنا ہے. زما پمیل مسو زو خدا پیغمبر پا طریقہ عمل کو ما او دا حضور پاک طریقہ دا چی دا میل ما اکرام بکے عزت بکے بستر بورتا چے ڈوڑے بہت ایک دے ترکاری بہت ایک دے نو زم دا میل ما اکرام کوم دیم یو عزت چی دتا تو بوا جو بس دیکھی گٹا دا. اور اللہ وی ولکم فی رسول اللہ اسوت حسنت لمن کان یرجو اللہ کہ تسوک دا اخیرت او دا خدے دا ملاقات امید لری اللہ کہ دا امید لری کہ دا ما دے اللہ سره ملاقات شی او دا ما دے اخیرت خشی نو حضور پاک دے خپل نمونہ جوڑا گی بس او نقشہ کے حکمالات تکر دا بھئی او مثال در در کم دا نقشے یو خدا دا عیسائیان او خاون دے یہودی دے دوارا پجادہ کی ڈیوٹے کئی پجادہ کی دا تیلو پا یو کمپنے کی او دید امریکی برطانی ہے پجادہ کی دا تیلو پا کارخانہ کی دا خدا وی زماو دا ما دا خاون نو کرانو ویچے بار براو تو مونگ باو قتل جیدے کی دا خلق چی عمری لحج لذینو جدہ باندے کزے گی او چې عمره حج لذی نو سلو احرامونه چولی سپین سادر یو د پرتوق په دیتو کړي بل د کمیس پر او خزم په سر باندې داسې رومال غندې چولی دا ویخته پر اکل کی دا خزو احرام نشتا خو دا پر رومال په سر چولی دا ویخته پر اکل کی چې دا ویخته ګډوډ نشي دا خزر خاون ته وېسړیا دی بازار ته چې زما په دلارو کوسو کې په دې مسلمانانو کې یو ډله داسې ناشنا غندې دا سپلیپ نشتا کیلے پخ پودی سارے سر تور دے دو سپین سادر چولی دی او دا خزم دا سی او جدا گوندے نقشہ دا دا سمسالہ دا وی خاون میرا تاوی چی دا دلتی او خار دے مکہ و تاوی التا دا مسلمانانو پکال کی او زل میلے لگی نو دوی اغا میلے لرازی تہوا او چی دی دے میلے لرازی نو دا اغا میلے قانون دا دی چی دی بدا جامع چاہی یا دے انگریزانو دے میلو سر شو تی وی ما دے خپل یہودی خاون تا وی زخوی سایان ام آ یہودی ہوں وی میں چی دونا چی دا مسلمان آن دا میلو گور وی چی آل تا مسلمان کافر نپری دی غیر مسلم آل تا غیر مسلم نپری دی وی ما تا وی چی منگ با دی پشان جامع واچو او روان بشو کی پری خو دو خوڑی را خدا او کی پری نخو دو نو منگ سا جیل کی خونا چی واپس پرازو کر دی سیل باو وی دے خاون میں رضا کی وچی زڑی رکھنا دے لال بازار تا اغسی سادر انہیں روڑا زان لا او مالم اغسی جامعہ و سادر برابر کرن مام دا عمرے والاو دا جی نقشہ جوڑا کلا او دا ما دے خاون دم دا عمرے و دا چسوک عمرے لزی محتمر او دا جی نقشہ جوڑا کلا او ٹک سیمونے وچی مونگ مکیت دو وی اتفاق دو چی پلارا چکن کیڑو مونگ پاندے سوک پی نشو نیک مکیت او رسید چھے مکی تاورا سی دوست چاند تا پوسم نشو کولے سوکرا باندے شکیان نشی خو منگوی چھے دا خلق کم خواہدی منگ بامبار پسی دو دی چھے کم خواہدی لتا میلے لگی لتا بزو وی دا خلق تللی و جمعات تا نناوات المنگا مور پسی نناوات اس آگا نقشم جولا کرد چھے جمعات تا سنگ خلق نناوات المنگ نناواتو دا خلق دا جمعات پا دی برانڈا تلل بلا برانڈا بلا برانڈا لان دی و میدان دی غیر تا کشو منگا مور پسی کشو چھے میدان تا کشو اوم و قتل نو دا میدان پا دی میانس کی او کوٹا دا تور سادر پہ دا پاسا پروت تے غلاف بیت اللہ مبارک او دا خلق ٹول لگیا ری دی بیت اللہ نا تابی گرے دی کوٹے نا سوک جاڑی سوک دعا گانے کی سوک چگے وائی سوک ذکروں نہ کئی بڑام تابی گی معشومم تابی گی مالدارم تابی گی غریبم تابی گی خدم تابی گی ارسلی تابی گی بیت اللہ نا دا خزوی ماو دا خاون یو غالی تا شو تماشا کو دا دوی خسیل دیتا وی چلتا با بازارونا لگی دلی ابشارونا بای غرونا بای اوبا بای چینے بای نهرونا بای دا خو یہ سب نشتا دا خو میلا ندا دا خو سیل ندے دا خو ردوی سے عبادت تغیل را غلی دی
دا خدا وی زاو خاون می او غال تغلی غندی او دردو تماشا کاو دی مسلمانا دا خدا وی دی کوٹے دی بیت اللہ و دی غلاب پمای و سرو کو او دا سے اثر را باندیو که چیز پیدم چی پسکندو نو که زمان دل دنیا بدلی گی زمان حالات دن بدل طرف تروان دی روان دی بلخوا او سوچ بل طرف تا دی فکر بل طرف تا دی او اللہ میں داوئی چی دا کوٹا کسا کمالات شتا او دا دی مسلمانانو پا دی دین کمسا کمال شتا دا دی دا مذہب امرشتو نے معلومے گی دا دی دا پیغمبر امرشتو نے دی دا دی دا قرآن امرشتو نے دی دی بیت اللہ سر چکم نندی تعلق لری دا ٹک دے اللہ بدلے گی نوی ماوی چی دا دی خواہ اوی جڑا رالا چی گورم بس پستر گو پڑھ چی اثر را چی پستر گو اثر را دی پڑھ کی اثر بدل پستر گو اثر بدل جڑا رانا بے گی اوخ کی روانی دی نو زدی خاون تا مخ ورلو ما دینا تا پوز کم چی خاون دا ما خود اللہ دنیا بل خوالالا بدل شوا اسلام تا روانے ما خوری گا تانم تا پوز کم چی ستا سحان دی خوی دونا میں پا دماغو کی او پا سٹ کی او پا سر کی سکتا نیشتا چی مخ وروالو یو شان میدان ترا کائی گی دا سی نشم کولی چی مخ دا سی وارو مخم نشم وارو لی وی دیر سات جالم سلگی وام جالم جالم وی دیکھ کسی دیر سات تیر شو ندا سے میں مخیو طرف دا سے پا زور را والاو وی چی میں را والاو خاون تا میو قتل ازمان زیادی سل گئے وی ام جاڑی ما خاون تا وی سم محسوس ہے وی ما تا وی تس محسوس ہے میں زی خدا محسوسم چی دا بیت اللہ رشتو نی دی زی خدا محسوسم چی دا خلق کم تاوی گی دا پر رشتو نی دین دی تس محسوس ہے وی خد دق قزم محسوسم ما تم دا دین رشتو نی دین خکاری ما تم دا بیت اللہ سچ بیت اللہ خکاری ما تم دا مذہب خکل اخکاری او زخو بالکل تے اڑے دی نشو میں چی بس والاڑوے و کتے میں واتے خطوی مزم بے مچی بس والاڑوے و کتے میں واتے ایسا لیا دیسا رسول کو یہ بس خطی خپکے گا ما زخو مسلمانے گا زم مسلمانے گا یو سلیم دا مٹو نے دل تراشا لکا دل تراشا یو تپوستا نکو من پیو پٹا دا تویم پوچاتا بناوے وای سوے من دوالا کافران یو تماشے لرا غلو خو باس منگا دلتا مسلمانے گو نو منگ بسنگا تا مسلمانان کے ویدہ خواسان خبر دا یو کلمہ شہادت رہتا ہوئے اشہدو ان لا الہ الا اللہ و اشہدو ان محمدا عبدہ و رسولہ او دا غی پا مانا و پا مقصد پویکلو بس دا بوئے دے مانا و دے مقصد بس ٹکتا التم کلمہ شہادت ہوئے پا مقصد امزان پیکو او پا اقزے کے دا بیت اللہ پا اگا کتو منگ لخد ایمان را کر برکت دا چاو ایمان خود بیت اللہ پا کتو ملاو چو ٹکتا کشش خود بیت اللہ کیو چی دے زان تراخ کل رحمتون خود پا بیت اللہ ورے دل چی دی طرف ترہ متوجہ شو لیکن برکت دا دا غی نقشے و دا سپین جامے و دا غی نقشے نوالی دے او دا نقشے نو جوڑا کلے نو دے بیت اللہ لبنو رسے دلے نو چھے صرف نقشہ باندے اللہ دونا خوش آلے گی نو چھے بار نقشہ و دن نقشہ نقشہ دے دوالا دا شریعت برابر کرنو اللہ و بیاسونا خوش آلے گی مگنن دا انگریز پا نقشہ خوش آلے گی خوراک دا انگریز پا طریقہ کو پہ فخر کو او بدا انگریز پا طریقہ سکو پہ فخر کو سلام کلام او غم خادی دا انگریز پا طریقہ کو وعدہ ٹول دا انگریز پا طریقہ کو پیسہ پہ ڈیرہ لگی پہ فخر کو او دا حضور پاک پا نقشہ دا آغا دا صحابو پا نقشہ منگ شرمے گو حضرت موسیٰ علیہ السلام دا فیراؤن پا دیڑا لکی او سڑے ہو آغا با دا حضرت موسیٰ علیہ السلام پیخے کولی دا دا مسلمان پیخے گناہ دا خوا پا دا اللہ خپکی گئے اغی علکا اغی سڑی با دا موسیٰ علیہ السلام پیخے کولی سنگا بے کولی دا موسیٰ علیہ السلام پا چند جامعے بے واچولی دا آغا پشان کونٹے بے را واغشتا دا آغا پشان پٹکے بے پسر کا او پا لارو کسو کی خلقو سر بگردی دل دا موسیٰ علیہ السلام شکل بے جوڑ کرو خلقو خلق بے خاندول چھے کلا فرعون خود حلاک دا فرعون لخ کر اللہ حلاک تبے کا دا غسلی بچو حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ تا رجوع کلا اللہ چی اگر کم حرامی ظالم دلا سا دا پاور کے ولاروں او دا ما پی خیبے کولے و خلق بے خندل ادھے پا کی پریخو ادھے فرعون نقو آگا مخ کی مردارو پکار ادھے بچک ادھے پریخو تا دی ولی اللہ پریخو
الله وتي موسى ستا نقشه جوړ کړي و نقشه ستا اگر چې په غلطه و ستا نقشه په خوخه نه و جوړ کړي په ملندو په ټوکې جوړ کړي و نقشه ستا و نو مال حيار ل چې ستا غوند نقشه و سري جوړ کړي زو ولا عذاب ورکم چې د پیغمبر نقشه دې جوړ کړه نو الله لبتانه حيا راضي بیا الله عذاب نه درکې نو د سیرت د بیان او د رسول الله مبارک د طریقو د بیان مقصد څه دی ولکم فی رسول الله اسوه حسنه د پیغمبر نقشه ځان کې جوړه کا نبی علیہ السلام بروجه نیوا نو یو یو افتا کم بیش یو شان بروجه وسو می وسال وته نن به پېشمنه وکړه بیګاله به نه ماتوله د شپې به خوراک نه کو دروازه به خوراک نه کو یو شان ریګولل پر نه پسې به یو افتا کم او بیش روجه وا صحابه نبی علیہ السلام ته الله رسول مونږه سومې وسال نه کو وینا تاسو مونږه کړ سره داږي چې پیغمبر علیہ السلام ته به مکه تاسو مال خدای روحانی تور ډوډۍ مړه کوي وبم را کوي زه برداشت کول شم تاسو برداشت نشه کولی تاسو ما خام ماته وې زه خو ما خام نه ماتم زه خو د شپې خوراک نه کوم زه خو پېشمنه يم دوی مل ودل نه کوم زه خو یو شان نیسم خو تاسو به نه کوي تاسو روزه به تر ما خامه پوری لیکن صحابو دا خیال وکړه چې دا مونږ پیغمبر منه کوي نو دا مونږ په دې وجه منه کوي چې په مونږ خپکیږي چې دا نه جوړ نه شي شفقت وته وي شفقت دې په مونږ مهرباني یې دا راشه نیسو یې نو یو ورځ یې روزه ونیوله د شپې هم پکې ماته نه کړه پس بیا روزه ونیوله د شپې هم ماته نه کړه دیکھے بیا میاش راخ کارا شود اختر نو حضور پاک ورتوی وی ارمان کدا میاش نو خطل دا جوجہ میں دربان نور رمضیات اولا زورا نئے والا ورکولا یعنی روجہ سونا گران کار دے او بیا چی ما خام ماتا نکی دا ما زگر نا دا خلکو پڑکے کرخ جوڑی گی چی خدایا کلب باگو جی پکاوڑے اخرما او بشیر جان خود ما زگر نا دا ما سپخین نزان تا دا گوڑی دا شربت جام ڈک کلی ما تا پتر ما سره شپې راغلی دي موږ ځای کې شپې کړلې دي مازیګر نه غوبل جوړ کړی شربت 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 پکوړې کباب شابه راوړې د مازیګر نه غوبل جوړ کړی او جام امنا سم مضبوطه کټوې به وته ډکه یک دی دا به وته یک دی ګنې بیا دا جلالی سړی دی پسړی وردانګي بیا ټوپ وي پسړی د پاسا دا یعنی خلاصه دا خبر دا چې مازیګر نه ماسپخین نه مونږ په دې سوچ کې چې کله به ماتو لیکن صحابه د پیغمبر داسې نقشه خوخه و چې تیپ درې سلور ابته پر لپسې نه سي مونږ هم نسو دا ځکه خو الله پاک صحابه کرام کمال ته رسول دی کمال تا زمارونو بنیادی خبره دا چې د رسول الله مبارک د سیرت او د حضور پاک مبارک د بیاناتو غټ مقصد هم دقه دی چې مونږ د پیغمبر مبارک سیرت خپل اغا عمل منکو چه کم عمل د دوالو جهانو مبارک سردار کردی بس اهل السنت والجماعه مونږ ځان توایو اهل السنت والجماعه تش پنوم کار نه کیږي اهل السنت چا ته وای اغه خلق ته وای چې د پیغمبر مبارک د سنت او تابعداري اهل الجماعه چا ته وای اغه خلق ته وای چې د صحابه او د طریقو مطابق پر زندگی تیری ځکه صحابه د حضور پاک شاګردان دي دغه نه چل زکړي دي نو چې رسول الله مبارک سکړی دی او داغه مرګرو سکړی دی باید پکار دی چې موږ هغه سه شکل جوړ کو هغه سه عقیده جوړ کو هغه سه عمل جوړ کو هغه سه اخلاق جوړ کو بچی په هغه طریقه لوي کو په کومه طریقه چې حضرت ابوبکر خپل بچی لوي کړی دی او په کومه طریقه چې حضرت عثمان او حضرت بلال حضرت ابو هريره او حضرت عبد الله بن مسعود خپل بچی لوي کړی دی او په کومه طریقه حضور پاک خپل صحابه بچی لوي کړی هغه سه نشو کولای ګوري هغه سی به سور د چاپلارو کې خو سنا سه نقشه خو ول جوړه کو کنه خدې ته اقه نقشه خایو کم چې د حضرت عائشه نقشه ده رضی الله تعالی عنها کم چې د حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها نقشه ده هغه سی کسل پیسه ده نشي او لس پیسه ده خو جوړه کنه جون بستان خي د بچو بم خي د خدې بم خي او سکون بمي اطمینان بمي او ټنشن پریشانی بمني نو رب العالمین دې مونږ ته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د سنت مطابق زندگی نصیب کړي او الله دې د بدعاتونه د پیغمبر د طریقې خلاف عمل ته بدعت وي په شریعت کې او نبی علیہ السلام فرمائی وی چې څوک په بدعاتو کې سر دی او د رسول الله مبارک او د صحابه په طریقه نه دی روان د بدعتی سړی منځ روجا حج زکات یو عبادت نه قبليږي
من احدث في امرنا هذا ما ليس منه فهو رد. دا اللہ و دا رسول او دا صحابہ و دا طریقین علاوہ چے سوکم پا دین کے نوے کار کئی پا دنیا کے خوپرے دا پا دین کے نوے کار کئی نوی دا مردود دے دا گمراہی دا او دا اور تا دا شیروان دے نو نیکی بم پاغا طریقہ کو چکم رسول اللہ مبارک او صحابہ مونتا خود لے دا اللہ اداغی توفیق را کے خدا مونگ نیکان کے خدا مونگ دا رسول اللہ مبارک پر رولو جشی بھی سوچے دین باندے قائم ہو لارے.